علیمانو صاحبانو خبرې کړې زه خو خدای شته چې میا به یمه خو د داسې میفیت خبرې نه راځي خو داسې یو رور زمونږ نن تلی دی چې رښتیا خبره ما ورسره خپله لندن کې هم لیدل کتل ډېر کړي دي په کار مې هم لیدلی دی او داسې دا کینه چې ریزر کار کوي دا ملټی میډیا بیا کار نه کوي کاکا تاسو کینه چې مخامخ هغه سره ریزر سل دغه کیږي کنه دا موقعه ده غم موقعه ده او دوی د سید عظیم خبرې دلته وکړي چونکې ما په خپله لیدلی کتلی دی لندن کې چې کوم خدمت یې په کومه طریقه کړی دی تاسو خو د دیزي خلک یې د شرافت نه بهیې خبر وي خو په هغه ځي کې شریف شرافت ډېر ګران کار دی چې ټولې موقعې موجودې او ډېر شریف النفس سړی و منځګزاره سړی و خاطرداره سړی و مرګ خو هر چاته پروت دی داسې څوک نشته چې کینې هغه به ټول عمر پاتې شي خو دومره ظلم او دومره زیاتې چې په داسې طریقه سړی د سړي نه په دماکو کې څه چې دوی په ټارګټ کلینګ کې مونږ وژنې دوی په انکاونټر کې مونږ وژنې پولیس د دې لپاره مونږ وژنې چې وایي د یو دهشتګرد نه ځان خلاص کړو پښتانه دهشتګرد نه دي په خولې له ټول نه زیات مهین دي په رسول له ټول نه زیات مهین دي په دین د ټول نه زیات مهین دي په خیرت د ټول نه زیات مهین دي په ایمان د ټول نه زیات مهین دي ځکه خلک بې ځایه ځای مړه کوي چې په دی کې اتفاق نشته اتحاد نشته دوی ځان نه دی پېژندلی زمونږ چې دا نن تاسو د احمدشاه شهید ورور خبره وکړه د دې نه مخکې نقیب الله شهید تاسو ټول او داسې بې شماره شهیدان مونږ حکومت ته هم وایو چې د پښتنو وینه دومره ارزانه نه ده خدای به هم دنه بدل لي خو مونږ هم دومره بې لاس او بې خپون یو د باچا خانسپایان یو عدم تشدد هم خوښ دی تشدد نه خوښو خو دومره خو به هم درنه ازا روزي چې خدای دې په دې دنیا تاسو له سزا درې او یا خدایه چې زمونږ کوم شهیدان دي د یو څاڅکي بدل چې ته والې ځکه چې مونږه ناتوان او ستا قوت ته څوک چې کوم دی رسي نه نو کدی که د بار ملک خلک خدای ته تباه کړي کدی که د خپل ملک دننه خلک خدای ته تباه کړي کدی که د حکومت ادارې وي خدای ته تباه کړي کدی که عام خلک خدای ته تباه کړي چې څوک هم په دنیا ظلم کوي یا خدای ظالمان تباه کړي او د مظلومانو چې کوم دی نو مددګار شي خدای مونږ باندې فضل او رحم وکړي او یا خدای مونږ له اتفاق او اتحاد راکړي او په مونږ کې دومره غیرت پیدا کړي چې مونږ خپل دوست دشمن کې فرق وکړو او یا خدایه زمونږ په امن راولي چې زمونږ بچي د نورو خلکو غوندې داسې نوړی او په امن باندې وخت تیر کړي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. الله اکبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੋਂ ਵੈਸੇ